الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سرا تعلق لرونکو غیرت مند مسلمانان ورونو پتیرو چلور درسونو کی دا اللہ پاک پا توفیق بانی دا خبره دا پورا تشریح سرا واضح شوا چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تابعینو او تبع تابعینو بلکہ پہندوستان باندی تر برطانوی دورے پورے مسلمانانو صرف شل رکعت تراوی کولے او د دې موضوع د پاره د الله پاک په توفیق ما دیش احادیث تاسو په خدمت کې پیش کړو. ګورې ورونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مقدس سنتو او د خلفای راشدینو د مقدس طریقو حفاظت او تدوین چې په کومه جامعه او مفصله طریقه باندې ائمه اربعو یعنی څلورو امامانو کړی دی، نو دا مقام بل هیچ چا ته نه دی په نصیب شوی. لدی وجه ټول امت مسلمه د ائمه اربعو په رهنمایی کې په دې پاکو سنتو باندې عمل کوي. د څلورو واړو امامانو د فقه په کتابونو کې اتو رکاتو ته سنت او شلو رکاتو ته بدعت نه دی ویل شوی، بلکې یوازې شلو رکاتو ته سنت ویل شوی دی. د امام ابو حنیفه، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل رحمهم الله مذهب دا دی چې شل رکاته تراوی سنت دی. الاستذکار صفحه 9 باب ما جاء فی قیام رمضان. او امام مالک رحمه الله د شلو رکاتو تراویح او شپاړسو نوافلو قائل دی چې مجموعه شپږ دیرش کیږي. بدایت المجتهد جل اول صفحه 152، کتاب اسرار الصلاة الباب السابع. دا خبره د لمر په شان ظاهره ده چې د صحابه او د زمانې نه شروع په هندوستان باندې تر برطانوي دورې پورې د هیڅ اسلامي فرقې په هیڅ مسجد کې هیڅ کله هم اترکات تراوی نه دي شوي. که کوم بې مذهبی راښودلی شي را میدان ته دي شي او په کوم مستند کتاب دی حواله ورکړي چې په هندوستان باندې د انګریزانو د دورې نه مخکې کم مسلمان اترکات تراوی کړي دي. همدارنګه د صحابه رضی الله عنهم د دورې نه شروع په هندوستان باندې تر برطانوي دورې پورې صرف د یو مسلمان او صرف د یو مسلمان او صرف د یو داسې مسلمان نوم هم نشته چې اته رکاته تراوی کړي وي او بیا د جماعت نه وتلی وي. غیر مقلدین وکټوریان د همت وکړي او د کوم مستند کتاب په حواله داسې مسلمان ادرس او پته راکړي چې هغه کم مسلمانو چې په هندوستان د انګریزانو د دورې نه مخکې اته رکاته تراوی کړي وي. ورونو ائمه اربعه او ټول امت مسلمه په دې باندې متفق دی چې تراوی شل رکاته دي. ما د الله پاک په توفیق ستاسو په خدمت کې دیرش احادیث پیش کړو چې د پیغمبر علیه السلام تراوی هم شل رکاته وي، د ابو بکر صدیق رضی الله عنه تراوی هم شل رکاته وي، د حضرت عمر او د حضرت عثمان او د حضرت علی رضی الله عنهم هم شل رکاته وي، او په حرمینو کې تر ننه پوری شل رکاته کیږي. د حضرت عمر په زمانه کې په شلو رکاتو تراویحو با جماعت باندې اجماع وشوه، یعنی په جماعت پابندي شروع شوه. زه یو څو حوالې ستاسو په خدمت کې پیش کوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې نه په هندوستان باندې د انګریزانو تر دورې پورې مسلمانانو صرف او صرف شل رکاته تراوی کړي دي. کله چې هندوستان ته د انګریزانو حکومت راغلو نو بیا د اتو رکاتو تراویحو رواج شروع کړو، د اتو رکاتو تراویحو اوازه شروع کړه. یو څو حوالی واورئ. د مکی مکرمی لاسانی محدث مولا علی قری رحمه الله فرمایي: اجمع الصحابه على ان التراویح 20 رکعه. مرقات جلد 3 صفحه 94، باب قیام شهر رمضان الفصل الثالث. یعنی د ټولو صحابو په دې اجماع ده چې تراوی شل رکاته دي. د ټولو صحابو په دې اجماع ده بلا استثناء، یو صحابیم د دینه نه ده مستثنا. دویم،
دویم حواله وبالاجماع الذي وقع في زمان عمراء اخذ ابو حنيفه والنووي والشافعي واحمد والجمهور واختاره ابن عبد البر اتحاف سادة المتقين جلد ري صفحة 322 كتاب أسرار الصلاة ومهماتها الباب السابع يعني پا اغا اجماع بانده چه ده حضرت عمر پا زمانه کی پا شل رکات و تراویح بانده وشوا پا دی بانده عمل کرده ده ابو حنیف رحمه الله امام شافی رحمه الله امام احمد رحمه الله امام نووی رحمه الله جمهور علماء او همدا مختار کړی دا ابن عبد البر نګوره فرمای وبالاجماع الذي وقع في زمان عمر دا حضرت عمر په زمانه کې چې د صحابه کوم اجماع شو نو په امدی باندې څلور وړو امامانو عمل کړی دی درې محواله وثبت اهتمام الصحابه على 20 رکعه في عهد عمر وعثمان وعلي فمن بعدهم حاشيه شرح وقايه مولانا عبد الحي لکنوی رحمه الله یعنی ثابت د اهتمام د صحابه په شلو رکاتونو په زمانه د عمر عثمان او علی رضی الله عنهم او د دوی نه په وروسته صحابه کې وثبت اهتمام الصحابه على 20 رکعه یعنی صحابه على الاهتمام شل رکعات تراوی کولی څلورم ابن حجر مکی رحمه الله فرمای چې د صحابه په دې خبره اجماع ده چې تراوی شل رکعات دي انارة المصابيح صفحه 13 پنځم ابن عبد البر رحمه الله فرمای وهو الصحيح عن ابي بن كعب من غير خلاف من الصحابه عمدة القاري جل پنځه صفحه 218 الاستذكار كتاب الصلاه باب ما جاء في قيام رمضان جلد 2 صفحه 10 یعنی دا د شلو رکات و تراویح خبره صحیح ثابته ده د حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه بغیر د اختلاف د صحابه شپغم علم قاضی خان رحمه الله فرمای و هو المشهور من الصحابه والتابعين فتاوی قاضی خان صفحه یوصل اولس یعنی دا د شلو رکات و تراویح خبره مشهوره ده د صحابه او د تابعینو نه یعنی مرتبه د شهرت ته رسیدلې ده په مشهور روایت کې شک او شبهه نه وم ابن قدامه الحنبلی رحمه الله هغه په مغنی جل اول صفحه 803 صلات التراویح مسأله نمبر 1095 په دې کې لیکي چې د صحابه په دې اجماع ده چې تراویح شل رکعت وي اتم امام شمس الدین رحمه الله په شرح د مقنع جل اول صفحه 952 کې لیکي چې په دې د صحابه اجماع ده چې تراوی شل رکعت دي نهم علم قسطلاني رحمه الله په شرح د بخاري کې فرمایي چې وقد عد ما وقع في زمان عمر كالاجماع ارشاد الساري جلد 4 صفحه 1508 باب فضل قيام رمضان یعنی د حضرت عمر په زمانه کې چې کما په جماعت پابندي وشوه وقد عد ما وقع في زمان عمر كالاجماع علماء د حضرت عمر په زمانه کې چې کما په شل رکعات او تراویح د جماعت پابندي وشوه د اجماع په شان باندې شمارل ده لسم مولانا زکریا رحمه الله په اوجز المسالک صفحه 309 کې فرمایي چې په شل رکعات تراویح د ټول مسلمانانو اجماع ده د ټول امت مسلمه یو لسم مولانا عبد الحی لکنوی رحمه الله والتعليق الممجد صفحة 350 أو تحفة الأحيار أخيار صفحة سلويخ كي لكي چه پا دي دم طول أمت مسلمة دا صحابة و تابعين و تبع تابعين أو پا هندوستان باني تر انگريزي دوري پوري دا طول أمت مسلمة اجماع دا چه تراوي شل رکات دي دولسم ملالي قاري رحمه الله پا شرح نقايا صفحة يوصل أو تلور فصل في الوتر والنوافل کی لکی چې په دې د صحابه او د تابعینو د ذبح تابعینو او د ټول امت مسلمه اجماع دا چې تراوی شل رکعات دي دیر لسم نواب صدیق حسن خان غیر مقلد په عون الباری جلد 2 صفحه 300 کې د قول را نقل شوی دی الته لیکي چې په شل رکعات او تراویح باندې د امت اجماع دا سوار لسم او پنځل لسم
امام نووي رحمه الله دا اجماع د بی اتفاق المسلمین په لفظ باندې را نقل کړی دا، او ابن تیمیه رحمه الله دا اجماع د فلما جمعهم عمرو على ابی بن کعب په لفظ باندې را نقل کړی دا، کتاب الاذکار صفحه 3 اتیا او فتاوا جلد 4 صفحه 401 شپاړسم اولسم علم الطحاوي رحمه الله فجل اول صفحه 418 تکي، او علم شرم بلالي رحمه الله فمراقي الفلاح صفحه 100 اتیا کی دا اجماع د متوارث په لفظ باندې را نقل کړی دا، یعنی په دې اجماع د ټول امت مسلمات چې تراویح شل رکات دي. اتلسم علم ابن الهمام په فتح القدير جل اول صفحه 401 کی فرمای چې په دې اجماع د چې تراویح شل رکات دي د ټول صحابه او تابعین او تبع تابعین. نو نسم علم انور شال کشمیری رحمه الله په حرف الشوزی صفحه 313 کی فرمای چې په دې اجماع د چې تراویح شل رکات دي. ابن نجیم په البحر الرائق جلد 2 صفحه 68 کې فرمایي چې په شل رکعات تراویح د ټول امت مسلمه اجماع ده. یوشتم شیخ عبدالحق محدث الدهلوی رحمه الله په ما ثبت بالسنه صفحه 211 کې فرمایي چې په دې د ټول امت مسلمه اجماع ده چې تراویح شل رکعات دي. دوویشتم علم شامی رحمه الله پر رد المحتار جل اول صفحه 511 کی فرمای چې پدې د ټول امت مسلمه اجماع ده چې تراویح شل رکعات دي. دریوشتم علم کاسانی رحمه الله په بدایع الصنایع جل اول صفحه 200 اتیا کی فرمای چې پدې د ټول امت مسلمه اجماع ده چې تراویح شل رکعات دي. څلورشتم علم سبکی رحمه الله په المصابیح صفحه 14 کی فرمای چې تراویح شل رکعات دي او پدې د ټول امت مسلمه اجماع ده. علامه سیوطی رحمه الله په المصابیح صفحه 14 کی فرمای چې پدې اجماع ده چې تراویح شل رکعات دي. او نن سبا الموسوعه الفقهیه په هغه کې فرمای وقال الشافعية ولأهل المدينة فعلها 36 لأن 20 5 ترويحات، وكان أهل مكة يطوفون بين كل ترويحتين 7 أشواط، فجعل أهل المدينة بدل كل أسبوع ترويحة ليساووهم. قال الشيخان ولا يجوز ذلك لغيرهم وهو الأصح كما قال الرملي لأن أهل المدينة لأن لأهل المدينة شرفا بهجرته ومدفنه. خلاصة دا چې په شل رکعات تراویح اجماع ده. په مدینه منوره کې چې شپږ دیرش رکعات تراویح کېدلې د دې وجه دا وه چې په مکه مکرمه کې به د هرو څلورو رکعاتو تراویحو نه وروسته طواف کېدلو، او د دې طواف په ځای باندې په مدینه منوره کې څلور رکعات نفل کېدل. ابن عبد البر رحمه الله فرمای چې وقال الثوري وابو حنيفه والشافعي واحمد بن داود قيام رمضان 20 سوى الوتر لا يقام باكثر منها. الاستذكار جلد 2 صفحه 10. نو بهر تقدير ورونو پدي اجماع دا چې تراویح شل رکعات دي. د اجماع سره پڅنګ کې ما در تدیرش احادیثم در صحابه او د تابعین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش کړو. ګوره دا کوم حضرات چې ما درته بیان کړه، علم ابن الهمام، علم انور شای کشمیری، ابن نجیم، شیخ عبدالحق محدث الدهلوی، علم شامی، علم کاسانی، علم سبکی، علم سیوطی، علم حلبی، دی ټول دا اجماع د ثم استقر الامر على هذا په لفظ باندې را نقل کړی دا، او هیڅ اهل فن د دین انکار نه دی کړی. امام غزالی رحمه الله فرمای چې تراویح شل رکعات سنت مؤکده دي. احیاء علوم الدین کتاب اسرار الصلاة الباب السابع جل اول صفحه 203 اتیا. نو ګورو یورونو د اجماع مخالف د رسول الله صلی الله علیه وسلم د فرمان مطابق دوزخی دی. بخاری جل اول صفحه 509 دارنګ جل 2 صفحه 1540 مسلم جلد 2 صفحه 1020 پدې کې لیکي چې د اجماع نه وتون کې او د اجماع نه مخالف دوزخی دی.
مسلم جلد دو صفحه یوصل او اتویش کی لیکی د پیغمبر علیہ السلام حدیث ده چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده په مسلم جلد دو صفحه یوصل او اتویش کی دي چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده په مسلم جلد دو صفحه یوصل او اتویش کی بل ځای کی دي چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده ترمیزی صفحه 315 کی دي چې د صحیح حدیث ته چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده دارنګ ترمیزی صفحه 319 کی دي چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده ابو داود جلد 2 صفحه یوصل او څلور شپېته کی دي چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده ابو داود صفحه یوصل او نه او یا کی دي چې د اجماع نوتون کې دوزخی ده نو د پیغمبر علی السلام د دې فرمانونو مطابق علم انورشال کشمیری رحمه الله فرمای و اما من اکتفى بالرکعات الثمانیه وشذ عن السواد الاعظم وجعل يرميهم بالبدعه فليرى عاقبته فیض البری جلد 3 صفحه یوصل او یو اتیا یعنی څوک چې په اته رکعات اکتفا کوي شل رکعات تراوی نه کوي او دولی جماعت نه خارجيږي او د شلو رکعات تراویح والا او تبداتیان وي نو دا خلق دي د خپل انجام انتظار کوي دا به د دنیا نه بی ایمان تیریږي او مولانا عبد الحی لکنوی رحمه الله فرمایي چې د اته رکعات تراویح کوونکې د سنت مؤکده تارک او ګناګار ده حاشیه هدایت جل اول صفحه یوصل او یو 50 تحفه الاخیار صفحه سلویخ الی صفحه و اویا زمنګ بعض احناف ورونه بعض شاذ اقوال پیش کړي د ابن الحمام رحمه الله یو شاذ قول پیش کړي او د علم انور شی کشمیری رحمه الله یو شاذ قول پیش کړي زمنګ د مذهب په ټولو متونو کې اتفاقا شل رکعات تراوی دي دا شاز قولونه داسې مثال لري لکه د متواتر قرأت په خلاف چې شاز قرأتونه دي او لکه د سنت متواتره په خلاف چې شاز او متروک العمل روایتونه دي د احناف وصول دا دي چې وان الحكم والفتيا بالقول المرجوح جهل وخرق للاجماع در مختار جل اول صفحه یو درش یعنی په مرجوح او شاز قول باندې فتوا ورکول دا جهالت ده پشاز او مرجوح قول باندې فیصله کول او یا پرې فتوا ورکول جهالت ده او د اجماع چیرې کول دي نو ګوري ورونو اجماعاً دا خبره ثابته شوه چې تراویح شل رکعات دي یوازې اجماع نه وه ما تاسو ته صحیح احادیث هم پیش کړي وو چې تراویح شل رکعات دي عن ابن عباس رضی الله عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كان يصلي بهم في رمضان 20 ركعة والوتر مصنف ابن ابي شيبة باب كم يصلى في رمضان من ركعة السنن الكبرى للبهيقي جلد 2 صفحة 399 مسند عبد بن حميد صفحة 213 اتحاف الخير المهرة جلد 2 صفحة 418 تاريخ بغداد جلد 15 صفحة 410 الكامل لابن عدي جلد اول صفحة 230 المعجم الكبير جل 15 صفحة 43 يعني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرمي چې په رمضان کې رسول الله صلى الله عليه وسلم شل رکعات تراویح او وتر کول تاسو ته ما ویلو چې د دې حدیث متن اول نمبر صحیح دی حتی چې متواتر دی ځکه چې د محدثینو دا اصول دی چې د حدیث په سند کې اگر چې کم راوی ضعیف وي لیکن چې کله د حدیث په مضمون باندې صحابه او تابعین او تبع تابعین او مذاهب اربعه او عمل کړي وي نو هغه حدیث ته متواتر عملی ویل شي او د دوی عمل ته اجماع عملی ویل شي محدثین حضرات د دین په تلقی بالقبول باندې تعبیر کوي د داسې حدیث سند بحث ته محتاج نه وي لکه څنګه چې د اول ورځې سپوږمۍ شاهدانو ته محتاج ای لیکن د څوارلسم سپوږمۍ شاهدانو ته نه محتاجه دا رنګ کم حدیث ته چې تلقی بالقبول حاصل ای دام شاهدانو سندونو ته نه محتاجه وګوره عقد الجید صفحه 250 مجموعه الفتاوى لابن تیمه جل اتل صفحه 230 تدريب الراوي صفحة 15 الروزة الندية صفحة 15 الفقيه والمتفقه للخطيب جل أول صفحة يوصل أو دوت سلويخ إعلام الموقعين أم داسي پسيزا دا غير متناهي حوالي دي فديك دا خبر راغل دا
چې کوم حدیث باندې د کوم حدیث په متن چې صحابه او تابعین او تبع تابعین عمل کړي د هغه حدیث په سند باندې بحث ته ضرورت نه وي. دا حدیث ما درته پیش کړو او بیا ما درته یو سوال ذکر کړو چې آیا د حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې څو رکعات تراوی کېدلې؟ نو و احادیث مې د الله پاک په توفیق درته ذکر کړو چې د حضرت عمر په زمانه کې و رکعات تراوی کېدلې. بیا مې بل سوال درته ذکر کړو چې د حضرت عمر رضی الله عنه وروسته صحابه څو رکعات تراوی کولې؟ نو د الله پاک په توفیق و احادیث درته ما پیش کړو چې د حضرت عمر د زمانې وروسته ټول صحابه په مسجد الحرام او مسجد نبوي کې شل رکعات تراوی کولې. بیا مې بل سوال درته پیش کړو چې د صحابه او د تابعینو په زمانه کې چې کوم امامانو د شلو رکاتو تراویحو امامتی کړې ده د هغوی نومونه کوم دي؟ نو ما څوارلس روایت د الله پاک په توفیق درته پیش کړه او د هغې صحابه او د تابعینو ولس نومونه مې ستاسو په خدمت کې پیش کړه. ولس امامان دا په څوارلسو روایاتو کې درته ما ذکر کړه چې هغوی د شلو رکاتو تراویحو امامتی کړې ده. ګوري ورونو را روان ډیر اهم درس دی، شپږم درس. په هغې کې به زه تاسو ته دا خبره ذکر کړم چې زمونږ او د وابیانو په مابین کې اختلاف د تراویحو د رکعتونو په تعداد کې نه دی، بلکې زمونږ او د وابیانو په مابین کې اختلاف د تراویحو په منلو او نه منلو کې دی. تاسو انتظار کوئ انشاءالله په را روان درس کې به دا مسله درته پوره واضحه کړم. وابیان تراویح او تهجد ته یو لمونځ وایي، او څوک چې تراویح او تهجد ته یو لمونځ وایي هغه د تراویحو نه منکر دی. زه به د الله پاک په توفیق دوه شپېته فرقه د تراویحو او د تهجدو په مابین کې ستاسو په خدمت کې پیش کړم. وابیان چې کوم حدیث پیش کوي د حضرت عائشې رضی الله عنها چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په رمضان او غیر رمضان کې یولس رکعت لمونځ کولو، د ټول کال د لمانځه تفصیل کوي رمضان او غیر رمضان، یعنی په ټول کال کې یولس رکعت لمونځ کولو، اته رکعت تراویح او درې رکعت اته رکعت تهجد او درې رکعت وتر رمضان او غیر رمضان، د ټول کال د لمانځه بیان دی. دا د تهجد والاو حدیث دی. وابیانو ته چې کله موږ دا ووایو چې دې حدیث کې خود رمضان او د غیر رمضان یعنی د ټول کال د لمانځه بیان دی، نو وابیان وایي چې تراویح او تهجد یو لمونځ دی. د تراویح او د تهجدو په مابین کې فرق نشته. زه به د الله پاک په توفیق دوه شپېته فرق ستاسو په خدمت کې عرض کما چې د تراویح او د تهجدو په مابین کې فرق دی. او د پرویزیانو او د قادیانیانو نه بغیر دا خبره بل چا نه ده کړې چې د تهجد او د تراویح لمونځ یو دی. وابیان د قادیانیانو او د پرویزیانو په نقش قدم تراویح او تهجد ته یو لمونځ وایي. تاسو انتظار کوئ انشاءالله پر روان درس کې به زه دوه شپېته فرقونه درته ذکر کوم او دا خبره به پوره واضحه کوم چې څوک تراویحو تهجدو ته یو لمونځ وایي هغه اصل کې د تراویحو نه منکر دی. نو وابیان د تراویحو نه منکر دي. زمونږ او د وابیانو په مابین کې اختلاف د تراویحو د رکعتونو په تعداد کې نه دی، بلکې د تراویحو د منلو او نه منلو کې دی. موږ تراویح منو او وابیان تراویح نه مني.